نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صدق الله العظيم منگو تاسو پرونی سبق کی دا مسئلہ ویلوا چی یو سڑے امام پس مانجت ادری دی او دے مقتدی جوڑ شی نو پیدا سی صورت کی پدبان دے امام پس خاموش ادری دل ضروری دی امام پس شاعتا قرآت کول دا دینا شریعت کی من راغلی او بیا داغی عام فهم درے دلائل منگ او تاسویلیو چی مقتدیان امام پسی دا قرآت نکولو دلائلو مسئلہ دا و ابتدا کی امام پسی قرآت کول جائزو لیکن پمانج کی وقت پا وقت باندی تبدیلی سر امام پسی دا قرآت کولنا منعهم راغل قرآن کریم کے رب العالمین فرمائی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ ہر کلچ قرآن کریم لستلیشی تاسو دے قرآن کریم تغوک کیگ دی او چپ شئی دا پارا دی چپ تاسو باندے رحم پشی امام قرطبی رحمت اللہ علیہ پخپل تفسیر کی دا دی آیت پزیل کی فرمائی چھ تمام مفسرین اجماع او اتفاق دی پدی خبرہ چھ خاموش ادری دل پا امام پسی پمانج کی دا دی آیتی کریمن ثابت دی امام پسی کل ادری دی دا قرآن کریم دا قرآت پا دوران یعنی دا الحمد او دور پسی صورت پا دوران کی خاموش ادری دل دا دی قرآن کریم دا آیت نثابت دی قرآن کریم کے اللہ پاک چدا فرمائی کل قرآن کریم لستلی شی تاسو چپ شی وگور تکیل دی معلوم داشو امام پا مانزا کی الحمد او بل صورت وی دا قرآن سبق دی او دا اللہ حکم چی دی وقت تاسو خاموش شئی دا اللہ حکم منل ضروری دی داغی مخالفت کول دا ناجائز دی امام نسائی رحمت اللہ علیہ پخپل کتاب نسائی شریف جدا حدیث و غٹ دو جلد کتاب دی باغی کے مستقل باب دی باب تعویل قوله عز وجل وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا دا دی آیت پا تفسیر باندے باب دی خودری چی دا دی مراد سدی او بیا دا دی پا تفسیر کی دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ حدیث ذکر کی ابو حریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام فرمائی انما جعل الامام لیؤتم به گرزول شوید امام دا پار دا اقتداء فَإِذَا كَبَّرَ فَكَبِّرُوا کلچ امام اللہ اکبر ہوئی نو تاسم وائی وَإِذَا قَرَأَ فَأَنْسِتُوا او ہر کلچ امام پا مانزہ کی قرآت کئی نو تاسو چپ شئی دا دی آیت تفسیر دا نبی علیہ السلام دا حدیث تصابت او دا حدیث ذکر کردی دا نسائی شریف جل اول سب نمبر یوسل شپک سلویق عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فبارک راضی صلی ابن مسعود فسمع اناسا یقرؤون مع الامام عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ منسکولو سکسانو نے سبق پوریدو چی قرآت کو دا امام سرا فلم من صرفا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ حرکل چی دا مانزن فارغ شو قال اما آن لکم ان تفهموا اما آن لکم ان تعقلوا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ خلق توئی آئے تاسو دا وقت ندی راغلی چی تاسو پوہا شئی فتاسو کی عقل راشی ولی قرآن کریم کے اللہ فرمائی کرے چی قرآن کریم لستلی شی تاسو چپ شی اغی تقوک کیگ دی نو دا آیت کریمن استدلال عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دی خلق تاوکو چکل امام پسی ادری دی نو تاسو با دی وقت کی بیا قرآت نکوئی او دی خلق تا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ باقیدہ غصہ شو ولی امام قرآت کی تاسو آغا پسی قرآت کوئی او دی خلق تے دلیل کی دا آیت پیش کو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ہم دا دی آیت کریمت تفسیر کی چدا دا مانجب مبارک نازل
امام مقداد ابن الاسود رحمه الله چې دا تابعی دی هغه دغه دلیل پیش کړی دی د قران کریم آیت دغه شان امام زهری تقریبا 15 تابعین او تبع تابعین د آیت کریمه په دلیل کې پیش کړی دی چې د دین مراد امام پسې قرائت نه منع ده امام پسې چې کله مقتدی ودرېدو د پاره وینا د امام پسې قرائت خاموشي ده امام پسې بدی خاموش ودرېږي نو د قران کریم حکم امام پسې د قرائت نه کول دي الحمد هم د قران آیت او قرائت دي او ورپسې نور سورتونه دا هم د قران کریم قرائت دي الله جل شانه منع فرمایلی دا چې تاسو امام پسې ودرېدئ نو تاسو به د قران کریم سبق امام پسې نوایي. دویم دلیل حضرت ابو موسی اشعری رضی اللہ عنہ فرمائی وہی قال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبنا فبین لنا سنتنا وعلمنا صلاتنا فقال اذا صلیتم فاقیموا صفوفکم ثم لیؤمکم احدکم فاذا کبر فکبروا واذا قرأ فانصتوا واذا قال غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین. ابو موسی رضی اللہ عنہ فرمائی نبی علیہ السلام منگ تقریر او منگ تے من زمن اخودو او منگ تے زمن سنت اخودل نبی علیہ السلام او داغین بعد بیا فرمائی نبی علیہ السلام فرمائی کل چه تاسو منس کوئی صفونه برابر کی بیا دی پتا سکی او سڑی جمع تا اڑان دیشی جمع دی ورکی او کل چه جمع ورکی چه کل امام اللہ اکبر وی نتاسو ہم اوائی او کل چه امام قرآن مجید سبق وی اذا قرآ فانصتو نتاسو چپ شئی امام قرآت کئی نتاسو چپ شئی او بیادی اذا قال غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کلچ امام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین وی نفقولو آمین تاسو آمین وی ولا الضالین ویل یعنی الحمد ویل دا امام کار شو او ستاسو کار بیاسه شو داغین بعد آمین ویل. دا حدیث امام مسلم رحمت اللہ علیہ پجل اول صفحہ نمبر 1 او یا مسلم شریف کے نقل کردی. دا دین علاوہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی امام گرزول شوی دی دا پارا دی چھ دا پسی با اقتداء کول شی فیدا کبر فکبرو ہر کل چھ دا اللہ اکبر وین تاسم اللہ اکبر اوائی و اذا قرأ فانصتو ہر کل چھ امام قرآت کی دا تاسو چپ شئی. دا حدیث امام نسائی شریف الاول صفحہ نمبر 1 کے نقل کردی. دا زمان دا استاذ دریم دلیل دا نسائی شریف شو او دا دین علاوہ سلورم حدیث حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام فرمائی من کان له امام دا چاچ امام وی یعنی امام پسی چی سوک ولاڑ وی فقراءت الامام له قراءت نو دا امام دا قراءت دا پارا قراءت تی امام قرآن مجید سبق وی نو مدقت دی مقتدی دا پارا قراءت تی. دا حدیث امام طحاوی شریف طحاوی سے پخپل کتاب طحاوی شریف جل اول صفحہ 950 کے نقل کردی دی او دا غیر مقلدین و عالم دی شیخ امین نمی دی اگر پخپل کتاب الدین الخالص جل اول صفحہ 150 کے نقل کردی دی او دے ویلی چی دا حدیث صحیح ہم دی چی امام پس ادری دی دا امام دا قرآت دا مقتدی دا پارا کافی دی پا مقتدی بانی بل قرآت او دا امام پسی سبق لستل نشتا. دا حدیث امام احمد بن حنبل سے پخپل کتاب مسند احمد جل نمبر 3 صفر 300 کے نقل کردی. دا حدیث امام جوہر صاحب دا جوہر النقی جل نمبر 2 صفحہ نمبر 150 کے نقل کردی. دا حدیث امام علوسی رحمت اللہ علیہ بخبل تفسیر روح المانی جل نمبر 9 صفحہ 201 کے نقل کردی. دا حدیث امام محمد رحمت اللہ علیہ پر کتاب الآثار جل نمبر 1 صفحہ نمبر 1 کے نقل کردی. دین علاوہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ یو واقعہ ذکر کی. جابر رضی اللہ عنہ فرمائی وہ یو سڑیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پس جمع تولاڑو جمع چکل دماسبخین یا دمازگر منزو ماسبخین یا دمازگرو نو دی سڑی پا نبی علیہ السلام پسی سبق ویلو مانزکی ولاد دی نماسبخین یا دمازگر پا مانزکی نو یو ور پسی پا مانزکی سبق وی دا قرآن الحمد او صورتی وی خواکی و سربل ملگری ولالو اغو الاشارہ ورکا چه چپ شا
دی وسره په بحث شو چې ته د مانځه په دوران کې ما د قرائت نه منې کې خبرې د دې تیز شو چې کله د مانځه نه فارغ شو بحث وکړو دی یو وتی تازه په مانځه کې د سبق نه منې کولم په مانځه کې سبق مې وی تا منې کولم خبرې تیز شوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خبر راغلا نبی علیہ السلام او فرمایل من صلى خلف امام فان قراءه الامام له قراءه چاچ امام پسې مونږ کولو هم د امام دا قرائت د پاره کافی دي یعنی چې کوم سړی ته منې کولې دې صحیح کار کولو په مانځه کې امام پسې قرائت مکوا د حدیث نقل کړی دي امام بهقی رحمت الله علیه په خپل کتاب کتاب القراءت جلد نمبر اول صفحه 102 دین علاوه زمونږ استاد سره بل دلیل عمدہ شان حدیث نقل کړی امام ابو یوسف رحمت الله علیه کتاب الاثار صفحه نمبر 109 کې نقل کړی دی حضرت جابر رضی اللہ عنہ بل حدیث مبارک امام بهقی رحمت اللہ علیہ ذکر کړی دی اغدی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم كل صلاة لا يقرأ فيها بأم القرآن هر اغمنزو چې باغی کې الحمد او نو ویل شي فهي خداج اغمنز ناقص دی الا وراء الامام مگر امام پسې یعنی الحمد چې مانځه کې او نو وی استاد منز ناقص دی او که امام پسې او درې دی الحمد دی او نو ویلا استاد منز بیا کامل او پورا دی عمدہ دین علاوہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كل صلاة لا يقرأ فيها بفاتحة الكتاب فلا صلاة له الا وراء الامام نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ہر اغه من چاغي کہ الحمد ان ویل شي دا منز نه دي شوی الا وراء الامام مگر امام پسې چې دی وکو الحمد دی ان ویلا استاد منز کو شو زکه مکه تیر شو چې امام قرائت د مقتدی د پاره کافی دی د حدیث امام بهقی رحمت الله علیه کتاب القرائت صفحه نمبر 1 کې نقل کړی عمدہ شان حدیث حضرت بلال رضی اللہ عنہ فرمائی وی امرنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام ما تا حکم اکو اللہ اقرأ خلف الامام چیز امام نرست قرآت نکوما یعنی نبی علیہ السلام او فرمائل چی امام پس شاعت قرآت مکوا دا حدیثم کتاب القرآت کی امام بهقی رحمت اللہ علیہ ذکر کردی دی پدی مسئلہ بانی دلائل زیاد تھی ومن او تاس مختصرا یو سو دلائل ہوئی دا دین بعد دا صحابہ کرام و فتوی اغی خلق بارکی چاگی امام پسی قرآت کئی اغب انشاءاللہ پبل درس کی اوائیو و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین